جی سب پوری جان سے خلے والے اچھا خلے بنگا گڈ گورنس والا روپئے اڈے ٹھیک دار سوک دے اڈے ٹھیک دار سوک دے راحت یوسف بادشاہ دے اب اگر بل سرم دے اگر اڈا چور سو نہ چون سمیدار فدا سن بچا بچا سو دے ہاں بچا بابو سو دار بچا ٹکس دے بچا لے لے نہ ہوتے ہیں سے بدا ولا دار والا دبل نو چن گا 100 روپے دے پسا دا سرمانی نی دا 220 ودا پو اڑے پسا سرمانی صحیح دے زارو گا صحیح دے صحیح دے کورس والا تے تاسو دے مداخلت نو تاسو بگلان جی مکہ وے بھائی جان وی وی چې کله مونږ دوی له ټیکس نه ورکوې فورس والا مونږ درا پورته کیږي دا د ګورنمنت شه دا ګورنمنت 220 ته افیشل لیټر افیشل دا ټیمې د ټیمې ټیمو والا لیټر مخه حدود سری راډي حدود کم لګي دا د دا حدود 100 کیلومتر 100 کیلومتر مزل مونږ د ټیمې په تراټه دا په دې مونږ نن دا مازغښ نه کړ دا نه ولا نه ګونډه ټیکس اند ورور دا ګونډه ټیکس نه دا چې دا راډي نه ګاډي راټه تریس نه دا څوک و دا ټول دا اګریمنت دی یو په تریس نه نه سوس پالیسی و خایا منگ چلو دا دادی بادشاہ کا نا بادشاہ نمی دے بادشاہ